چارواکي سره د کورونا وایروس د تازه پیښو په اړه مرکه لرو. سیمه ایز او نړیوال مطالب هم شته، خو په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. حکومت په دریس کې نرمښت ولسمشر غنی د یو روحانه میکانیزم لاره د طالب بندیانو آزادول غواړي. حکومت تر درې ورځو پورې مذاکراتي پلاوی جوړوي. د وایروس کورونا در افغانستان شناسایی شده و هر چهار واقع در ولایت هرات د کورونا وایروس تازه پیښې په نړۍ کې څه باندې 100,000 کسان په وایروس اخته شوي دي. هرات کې د دریو مثبتو پیښو خبر ورکړل شوی دی. آیا هیوادونه له کورونا سره مبارزه کولی شي؟ او د بدن د ښکلا لپاره ورزش. په عراق کې د یوې کورنۍ ماشومان له خپل مور او پلار سره په ګډه ورزش کوي. دوی ټول د یو کلب غړیتوب لري. دا وړي نور له موږ سره. لمالتیات خومننه ز احمد شکیب دوستیم. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی وایي چې طالب بندیان باید د یو څرګند میکانیزم لاره خوشی شي. دا د افغان ولسمشر په دریڅ کې تر یو حد نرمښت خي. همدارنګه ولسمشر رجمنه کړي چې د اسلامي جمهوریت مرکزی پلاوی و تر راتلونکو درې ورځو پورې جوړ شي. رحیم ګل څاروان پرې له کابل رپورټ لري. د امریکا او طالبانو ترمنځ د شوي توافق له مخې که څه هم بین الافغاني مذاکراتو ته ایله درې ورځې پاتې دي، خو افغان ولسمشر محمد اشرف غني وایي چې تر دغې نیټې د دولت مذاکراتي پلاوی به تیار وي. ولسمشر غني چې نن د ملي شورا تقنیني کال پرانیستو وویل چې دا پلاوی به له جمهوریت او اساسي قانون دفاع کوي. ولسمشر غني د 15,000 طالب زندانیانو خوشي کول له مذاکرې مخکې وبلل، خو ویل چې د بندیانو خوشي کول باید شفاف میکانیزم له لارې وشي او داسې جوړوي ضمانت باید وي چې دوی بیرته تاوتریخوالي ته مخه نه کړي. اماره‌های آنها به اساس یک پروسه شفاف و میکانیزم واضح صورت گیرد تا مردم ما مطمئن شوند که بعد از رهایی آنها چگونه تغییر مثبت و تطبیق آتش بس کامل را شاهد خواهند بود. خو طالبان د امریکا او د دوی ترمنځ د شوي هوکړې لیک عملي کیدل او د بندیانو خوشي کول غواړي او وای که دا کار وشي نو د مارچ په 10مه بین الافغاني مذاکراتو ته تیار دي. د طالبانو د قطر ویان سویل شاهین ویلي مذاکراتي ټیم او اجنډا یې تیاره ده او که دا مذاکرات له همدې نیټې ځنډول کیږي نو پړه یې د نورو په غاړه ده. د ملي شورا ځینې غړي هم د زندانیانو د خوشي کولو ملاتړي دي. نو ولې باید حکومت باید بندیان لکه دا خو تعهد شوی دی هلته د امریکا او د طالبان تر باندې تعهد پدې کې شوی چې زر بندیان باغی لکه 15,000 بدوی لکه او حکومت باید دا وکړي بندیان څه کوي چې د افغانستان خلک دي ولې نه لکه بندیان څه شته پر ساتي. حقوقي سیړونکي بیا وایي چې حکومت باید دغو زندانیانو په اړه ضمانتونه ولري. باید داسې ضمانتونه شتون ولري چې ټول پرې مطمئنه شي چې دوی بیرته جنګ ته نه ورځي او دوی بیرته د سولې بلکې د سولې په ټینګښت کې له دوی نه باید استفاده وشي. پخواني طالب چارواکي بیا وایي چې دا بین الافغاني مذاکرات به ستونزمن وي خو نتیجې ته به افغانان ورسیږي. دغسې موضوعات لکه د نظام عنوان، معنون د نظام، تشکیلات په اساسي قانون کې، تعدیلات، نور دا مسائل هغې ته مربوط مسائل دي چې ورباندې به بحث کیږي. د مارچ په 10مه به آیا دا بین الافغاني مذاکرات وشي او کنه او چیرې به وشي لا معلومه نه ده. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. د افغانستان په اړه خبرونو ته دوام ورکوو. امریکا او روسیې په یوې ګډې اعلامیې کې لیکلي چې په افغانستان کې د اسلامي امارت له بیا جوړېدو نه ملاتړ نه کوي. دواړو هیوادونو ژمنه کړې چې له افغان حکومت سره سیاسي او اقتصادي همکاریو ته دوام ورکوي. له بلې خوا د امریکا ولسمشر نه پوهیږي چې د بهرنیو پوځیانو له وتو وروسته د افغانستان حکومت له ځان نه د دفاع وس لري یا نه. په دې اړه نور معلومات له وحید فیضي اخلم چې د خبر له مرکزي خونې راسره ده. وحید جانه، د واشنګټن او ماسکاو د اعلامیې غټ ټکي څه دي؟
شکیب جان، د امریکا د بهرنی چارو وزارت لخوا د امریکا او روسیې په خبره شوې ګډې اعلامیې کې ویل شوي نړیوال ټولنه او ملګري ملتونه د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت نه پیژني او همدارنګه نړیوال ټولنه د افغانستان د اسلامي امارت بیا رامنځته کېدل نه غواړي. امریکا او روسیې له ټولو افغانانو غوښتي چې د متقابلو اندېښنو له منځه وړلو په هدف چې د بندیانو ازادول او د اوربند ټینګېدل دي ژر تر ژره خبرو ته حاضر شي. په عین وخت کې ولسمشر ټرمپ وایي د دې وخت رارسېدلې چې سرتیری بیرته هیواد ته ستانه کړي او د افغانستان حکومت باید په خپله د ځان ساتنه وکړي. لو ولسمشر ټرمپ څخه په سپینې ماڼۍ کې پیوی خبري غونډه کې د افغانستان په حق د پښتنې په ځواب کې چې که امریکایي سرتیر له افغانستان څخه ووزي طالبان به له افغان حکومت څخه واکونه نیسي. ښه، تاسو پوهیږئ په پای کې باید هیوادونه ځان وساتي. موږ هلته د راتلونکو شلو کلونو لپاره پاتې کېدای نه شو. شل کاله موږ هلته وو او هغه هیواد مو وساته. نور موږ هلته نه شو پاتې کېدای. په نهایت کې باید هغوی ځان وساتي. تاسو په هیګي دا کار باید ډیر مخکې شوی وای، مګر تاسو د یو چالاس نیوي هم تر یو وخت پورې کولای شئ. موږ باید بیرته خپل هیواد ته پاملرنه وکړو. په دې تاسو ټول په هیګي آیا فکر کوي افغان حکومت د دې ورته لري چې د اوګدی موډل لپاره لزان څخه دفاع وکړي؟ موږ باید وګورو چې څه پیښیږي. هله لرم چې هغوی خپل دفاع وکړي. اوس زه نه پوهیږم، اوس دا پوښتنه نشم ځوابولای. په عین وخت کې د امریکا متحده ایالات او روسیا وايي په افغانستان کې د سولې د ټینګښت په هدف له طالبانو سره د سولې د هوکړې ملاتړ کوي، خو زیاتوي چې د طالبانو امارت بیرته رامنځته کېدل نه غواړي. له طالبانو سره د سولې د هوکړې وروسته د امریکا حکومت او روسیې فدراسیون په یوې ګډه اعلامیه کې ویلي چې د سولې ټینګښت او د جګړې د پای ته رسیدو لپاره له افغان دولت، سیاسي مشرانو، مدني ټولنو او طالبانو سره کار کول ته ژمن دي. اعلامیه وایي نړیوال ټولنه او ملګري ملتونه د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت نه پیژني او همدارنګه نړیوال ټولنه د افغانستان د اسلامي امارت بیا رامنځته کېدل نه غواړي. په دغه اعلامیه کې سولې ته د رسیدو لپاره د بین افغاني خبرو تر سره کېدو باندې ټینګار شوی دی. بلخوا د امریکا د بهرنی چارو وزیر مایک پامپیو په نیویارک کې د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتریش سره پر یمن، لیبیا، سوری او په افغانستان کې د سیاسي جوړجاړي پر لور پر شوي پرمختګونو خبرې کړې دي. د امریکا د حکومت معلومات خي چې طالبان له امریکا سره د سولې د شوي هوکړې شرایط تجمن نه دي. دریو امریکایي چارواکو ان بي سي ټلویزیون ته ویلي چې طالبان د هوکړې مراتول ته لیوال نه دي، خو امریکایي مقامات ویلي هلمند چې طالبان د قرارداد پر اساس خپل ژمنې عملی کړي. شکیب جان، ډیره زیاته مننه کوم. په خیر اوسئ. په یوه کې د روان سیاسي وضعیت او د سولې د بین الافغاني مذاکراتو په اړه د افغانستان د څېړنې او ارزونې د ادارې له مشرې مرمن اورزلا نعمت سره خبرې کوم چې دلته په سټوډیو کې را سره ده. مرمن نعمت، ډیره زیاته مننه پروګرام ته په خیر راغلې. تاسو مخکې لیدین چې امریکا ته روانه شي ویلي مو چې د عام ولس غاګ راسوي تر چارواکو، دلته مو څه ویل او څه مو واورېدل؟ مننه، سلامونه تاسو او استاذ لیدونکو ته. زه چې کله امریکا ته راغلم د کورونا د وایروس د مسایلو د وجې نه یو څه عمومي پروګرامونه زمونږ چې هغه کنسل شو چې پکې زیات خلک قرار و چې اشتراک وکړي، خو بیا هم د لیکه مرغه ډیر مې وکولې شو چې د امریکای د سیړنیزو ادارو سره د مدني ټولنو د استادو سره لیدنې کتنې وکم او په دې ټولو کې هغه کوم پیغامونه چې زمونږ ګلسونه درلود، زمونږ مدني ټولنې درلود، دوی ته مې ورسو. د دې خوانه چې کم سما واوري د کم خاص نوې خبره نو خو زیاتره د ټولو خلکو نم يم دغه واوري د چې دیو هم د دې جنگ جګړه نه او د دې جنگ نه ستومانه شوې دي او غواړي چې زر تر زر د افغانستان نه خپل اساکر ووزي وو باسي. نو زما زوابم د دې خبره په مقابل کې هم دغه و چې په افغانستان کې هم خلک ډیر ستړي شوې دي. که افغان د امریکایي اسکر نه یو نفر د منځتلې په افغانستان کې پولیسګونو او د اته پسلګونو دغه په مقابل کې د منځتلې نو اساسي خبره زمونږ دا نه ده چې موږ دلته راشو او په دې تاکید وکړو چې تاسو هلته تر تله هوا همیشه پاتې شئ یا د افغانستان موزي. اساسي خبره دا ده چې دغه فعلي وضعیت نه د وتلو لپاره کومې لارې چارې دي چې مشترک ډول باندې موږ په کار کولی شو. افغانستان کې سوله ضروری ده، تاسو هم ورته اشاره وکړه. خو په تیرو څلوېښتو کلونو کې څو ځلې موافقتنامې لاسلیک شوي دي، قسمونه خوړل شوي دي، خو بیا دغو موافقتنامو کار نه دی ورکړی. د کابل پرونی بریټ ته په کاتو داسې ښکاری چې یو جګړه مخ په ختمېدو ده او بل په پیلېدو ده. ولی واقع سول نه راځي؟ آیا دا پښتنه هم تنه مطرح کړه؟ بالکل، بلا شک د افغانستان جګړه داسې یو جګړه ده چې هغه داخلي لاملونه یې اصلا د بهرني او د منطقوي یا سیمه ییزو لاملونو په مقابل کې هیڅ
دومره زیات اهمیت نه لري. دغه ته دا جګړه چې دا څو تزادونو انعکاس په افغانستان کې دی، کده بین المللي په سطحه باندې یا نړیواله سطحه باندې وګورو، د روسانو وخت نه تر ننه پورې دا د امریکا او د روس جنگ چې په افغانستان کې جنگیدل کېده، د داخلي جنگونو په دوره کې یا د طالبانو د حاکمیت په دوره کې بیا د منطقي یا سیمه ییزو چارواکو دغلته اوس هم د دې جګړې لپاره د پای ټکی خودل یوازینې لار دا نه ده چې بین الافغانی خبري وشي یا مثلا د امریکا او د طالبانو ته یو ډیل یا یو معاملې په اسلام غورتا ته د سولې معاملې نه وي یا قرارداد نه وي، یو تعامل د دې په منځ کې شوی دی چې یو څه شرایط دی ومنل یو څه شرایط هغه ومنل. اساسي خبره دا ده چې د تروریزم د ترهګری هغه منابع باید وچ شي، هغه منابع باید ورته پای ټکی کې خودل شي. نو کدايش وي یا نن دایش د سبا ته به یو بل نوم بل سبا ته به یو بل نوم، دا جګړه په تر هغه وخت پورې دامه پیدا کوي چې خپل دغه بین المللي ټولنه یا نړیواله ټولنه خپل هغه اساسي ستراتیژي د دغه مملکتونو د دغه قدرتونو په مقابل کې واضح کړي چې هغه د دغه تروریزم نه په حمایت سره او په مرسته سره دغه مسایل پخکې بیا. تاسو د افغانستان په جګړه کې د امریکا او د روسیې رول ته اشاره وکړه. تاسو خبرونه کې واوریدل چې واشنگتن او ماسکو په ګډه یو اعلامیه خبره کړې ده، ویل دي چې دوی د امارات رامنځته کېدل نه غواړي او ناتړ نه کوي. خو بل خو د امریکا ولسمشر پرون دا خبره وکړه چې خای د بهرنیو پوځیانو لوټو وروسته طالبان بیا قدرت ته ورسیږي. حقیقتا دغه دواړه مهمې پلازمینې چې ماسکو او واشنگتن وي د افغانستان سره ستر ډول مشترک همکاري کولای شي. پرونی اعلامیه ډیره یو مهمه قدم و په دې چې دغه ته یو ویره پیدا کیدله چې د امریکا او د طالبانو د توافق نه بعد کیدای شي چې د طالبانو نه یاد یو اړخ د جګړو نه چې د افغانستان جمهوریت نظام وي یا د طالبانو امارات وي د دې یو نه دا کیدای شي چې د روسیا یا بل مملکت ورنه استفاده وکړي. نو پرونی اعلامیه اهمیت په دغه ټکی کې دی چې حد اقل دغه و خودل شو چې هیڅ څوک دغه بل د طالبانو دا رژیم نشي منلای. دغه ته یو افغانستان دی، افغانستان یو دولت لري په رسمياتو کې، په ملل متحد کې، په روسانو په مقابل کې، د امریکایانو په مقابل کې دغه یو مثبت ټکی و. راغلو د ډونالد ترامپ د بیانې پر اړه باندې دغه خبره چې ډونالد ترامپ کړې دی، دغه خبره زیاتره د تبلیغاتي دغه تحصیل لاندې د ایتل دی، د جنگ تبلیغاتي یا د جګړې تحصیل لاندې دا خبره کړې ده. دغه احتمالونه خود تبلیغاتو د وجه نه کیدای شي. نن سبا تبلیغات همدغه خواته روان دي چې دی راځي او دا جنگ غټي. زه فکر کوم د جنگ د کټلو اغه نریټیو چې کوم دی د دې موږ باید د پایټ کې کېدو او د سولې دراوستلو د سولې په خبرو کې د مېرمنو د حضور په اړه ستاسو نظر څه دی؟ د طالبانو په مرکزی پلاوي کې مېرمنې نه لیدل کیږي او د افغانستان حکومت هم تر اوسه پورې د مرکزانو لیست اعلان کړی نه دی. لوی اندېښنې څه دي په لاندې توګه؟ اندېښنه خو دا ده چې د افغانستان خزي د سی یو تهدید نه دی، د تروریزم په حساب یا د جنگونو په حساب یا د جګړه مارانو په حساب چې اغه اوس مهال غواړي چې ډیر زیات فشار راوړي. من یو ډیر پیاوړی او قوي مدني ټولنې لرو په افغانستان کې، د افغانستان د کلیو باندون نیولې تر د افغانستان د مرکزی ولایاتو او د خپل د پایتخت نه دغه تخزي او د مدني ټولنې استازي ډیر قوي تعهد لري د دې لپاره چې د سولې په پروسه کې نه یوازې د یو استازي په توګه باندې، بلکې د ابزرور یا د یو کس چې اغلتلار شي د پروسې نه ساره نه وکي، غواړي چې یو فعال ونده ولري. نو اندېښنې خو بیل شکه شته، لکه موږ دغه اطمینان د مختلفو منابعو نه اخستې دي چې خزي به هم د دغه پروسې یو مهم برخه وي، نه یوازې د خزو فزیکی حضور الته اهمیت لري، بلکې دا چې دغه استاد چې د افغانستان د ولسونو په نمائندګۍ الته زی دی ولته څه خبرې کوي دا هم ډیر زیات اهمیت لري. ورزلانه ما ډیر زیات مننه کوم ستاسو له حضور نه او ستاسو معلومات څخه. په خیر اوسئ. د کابل په پرونی برید کې وژل شوی کسان نن خاورو ته وسپارل شو. په دغه پیخه کې چې مسؤلیت داعش اخیسته، لک تر لګه دوه دیش کسان وژل شوی دي. دا له طالبانو سره د امریکا د سولې د موافقتنامې له لاسلیک کېدو نه وروسته د افغانستان په پلازمینه کې تر ټولو خونړی برید بلل کیږي. یو حکومتي ویان ویلي چې یو اتیا کسان ټپیان شوی دي او ښایي د مړو شمیر زیات شي. خواستیم ماست که باید یک امنیت مردم را بگیرن، یک امنیت را تامین کنن، مردم بیگناه کشته نشه. حال امروز میگه صلح هستی، خود صلح به این قسم خونه میشه که بیاین مردم عام را بکشن. از امنیت مردم امنیت مردم را بگیرن و از مردم نگهبانی کنن و تا به کی ما قربانی بتیم، تا به کی ما شهید بتیم،
تابکه ما از دی بدبختی و دی منجلاب غرق باشیم. د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی دا برید د افغانستان د ملي یووالي پر ضد اقدام بلل ده. د افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه. د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع. تاسو له امریکا غږ نه خبرونه ګوري. راځو نړیوالو مطالبو ته. د تازه شمیرو له مخې په نړۍ کې څه باندې 30,000 کسان په کرونا وایرس اخته شوي دي، چې له دې جملې نه 3,500 تنه مړه شوي دي. امریکا د دغه وایرس د واکسین پر جوړولو کار کوي. دلته 18 کسان مړه شوي دي او 300 تنه په وایرس اخته دي. نور جزئیات په ریپورت کې. د امریکا جمهور رئیس ډونالډ ترامپ د سان فرانسیسکو په ساحل کې د وی بیړۍ په ګډون د کرونا وایرس سره د مبارزې په هدف څه باندې 8 میلیارد ډالر بودیجه توشیح کړه. په بیړۍ کې هم دا اوس ډیر کارونه کیږي، د سپرلیو معاینات روان دي. ترامپ د کالیفورنیا په ساحل کې هغه بیړۍ ته اشاره کوي چې د امریکا د سرحدي ګارد هلیکوپټر د وایروس د ازمایښت وسایل ورکته کوي. وروسته هغه چې وایروس یو مسافر وواژه، امریکایي مقامات هڅه کوي چې وایروس همالته وساتي. بل خو د امریکا د مریلند په ګډون ډیرو ایالتونو د نویو پیښو خبر ورکړی دی. د مریلند والی لاری هوګن وویل د دې په ایالت کې ناروغان په خپلو کورونو کې قرنطین شوي دي. They include a married couple. په دوی کې خزه او مېړه شامل دي چې د اویا کلونو څخه ډیر عمر لري او بل کس بیا د 500 او 600 کلونو ترمنځ دی. دا درې وړه کسان بهر ته د سفر پر مهال په وایروس ککړ شوي دي. نړیوال اقتصاد ته د کرونا وایروس د زیانونو لامل اندېښنې د دې لامل شوي چې د امریکا او نورو مارکیټونو د ونډو ارزښت راوغورځيږي. بل خو په داسې حال کې چې ماسکونو ته په نړۍ کې غوښتنه ډیره شوې، یو صحي متخصص دا ډول لارښوونه کوي. که تاسو ناروغ نه یې نو ماسک ما اغوندئ. ماسک بې ګټې دی، خو که تاسو ناروغ یې نو باید د جراحۍ هغه ماسک واغوندئ چې نورو کسانو ته د خولې د لاړو د رسېدو مخنیوی وکړي. وارد ابتلای قطعي تا امروز 5823 مورد بر اساس شواهد آزمایشگاهی است. د ایران د روغتیا وزارت نن شنبه وویل چې د کرونا وایروس له امله 21 نور کسان وژل شوي، چې په دې توګه په ایران کې د یاد وایروس له امله د وژل شویو شمېر 1,550 تنو ته ورسېد. ایرانی چارواکو په وینا په دې هیواد کې شاوخوا 6,000 نور په دې وایروس ککړ شوي دي. په داسې حال کې چې مثبت واقعیات په ایران او نورو سیمو کې زیاتېږي، د روغتیا د نړیوال سازمان مشر له هیوادونو غواړي چې د یاد وایروس سره جدي مبارزه وکړي. دا یو تمرین نه دی، دا د هڅو د درېدو وخت نه دی، دا د پلمې وخت نه دی. امریکا په خپلو اقداماتو کې د واکسین د جوړېدو جدي هڅې کوي، خو د کولمبیا پوهنتون څخه ډیوډ هو وایي چې دا کار خپلې ننګونې لري. د درملو جوړول او د واکسین جوړول ډیر وخت اړتیا لري. موږ بیړه کوو، د امکان تر حد جدي هڅه کوو، خو داسې درمل به په راتلونکي کال کې چمتو نشي. بنا اند اوس لپاره موږ دلته او نور کسان په ټوله نړۍ کې باید د دې ساري ویروس د کنټرول په هدف خپل اقدامات وکړي. په دې هڅو کې همدارنګه د ویروس په وړاندې د عامه پوهاوي زیاتېدل شامل دي. سمیع الله جلالزاید، امریکا غږ، واشنگټن. ګرزو افغانستان ته. د افغانستان د عامې روغتیا وزارت په هرات ولایت کې د کرونا وایروس د دریو نورو مثبتو پیښو د ثبت کولو خبر ورکړی ده. د تازه پیښو په شمول اوس په هرات کې 4 کسان په کرونا وایروس اخته شوي دي. د عامې روغتیا وزارت ویان وحیدالله معیار نن وویل چې په 13 ساعتونو کې په هرات کې د کرونا وایروس 6 مشکوکې پیښې څېړل شوي دي. چارواکي وایي چې ټول ناروغان تر جدي څارنې لاندې دي. وزارت صحت عامه با تکرار نگرانی خود دامه روغتیا وزارت په تکرار سره د هغو هیوادوالو په اړه چې د ایران څخه افغانستان ته راغلي خپل اندېښنې سرګندې کړې دي. متاسفانه د درې افغانانو لابراتواري نمونه چې تازه له ایران څخه هرات ته ستانه شوي، تیره شپه د کابل په مرکزی لابراتوار کې معاینه شوي چې نتیجه یې مثبته وه. د دغو پیښو سره په افغانستان کې د کرونا د وایرس 4 مثبتې پیښې پیژندل شوي دي او 4 واړه پیښې د هرات په ولایت کې د هرات د حوزوي روغتون د جدي مراقبت د تجرید په څنګه کې تر سر نیلاندې دي. د افغانستان حکومت په هرات کې بیړنۍ حالت اعلان کړی او له خلکو نه غوښتي چې له بې ځایه ګرځېدو نه ډډه وکړي. د همدې خبر په دوام د هرات د عامې روغتیا ریاست له مرستیال ډاکټر محمد آصف کبیر سره خبرې کوم. ډاکټر صاحب سلام، په خیر راغلی. د کرونا وایرس لپاره درمل نشته، تاسې د ناروغان څنګه ساتئ؟
السلام علیکم ډاکټر صاحب، کته سه زما غاوري ما پوښتنه وکړه چې د کورونا وایرس لپاره واکسین یا درمل نشته، تاسو په هرات کې د ناروغان څنګه ساتي؟ بسم الله لوی خدای په نامه، سلامونه تاسو او تاسو او لیدونکو وړاندې کوم. هغه چې تاسو او ټول معلومه ده چې تر اوس کې نړیواله توانایی نه لري چې د واکسین د کورونا وایرس کې جوړ نه دي سوی دی، او مونږ د مریضانو د ایزولیشن په یونیټ کې او په وارد کې هلته د مراقبت پلان دی. فکر کوم چې د تخنیکی ستونزې له کبله زموږ اړیکه پرې شوه. مونږ کوښښ کوو چې د هرات د عامې روغتیا د ریاست مرستیال ډاکټر محمد اسف کبیر سره خبرې وکړو، خو اوس نورو خبرونو ته دوام ورکوو. د امریکا ولسمشر د استازو د مجلس غړی مارک میدوز د خپل دفتر د رئیس په توګه ګمارل ده. ډونالډ ترامپ د جمعې په ورځ اعلان وکړ چې د دفتر د سرپرست مارک مولدینی کار پای ته رسیدلی او نوی رئیس به پر ځای خپله دنده پیل کړي. دا په څه باندې دریو کلونو کې څلورم ځل دی چې ولسمشر ترامپ د سپینې ماڼۍ د دفتر رئیس بدلوي. پخوانی رئیس په شمالي آیرلند کې د امریکا خاص استازی ټاکل شوی دی. د سعودي عربستان حکومت د شاهي کورنۍ درې غړي نیولې دي. د خبرونو لمخې دوه کسان په خیانت تورن شوی دي. امنیتي مامورینو د پاچا سلمان ورور شاهزاده احمد بن عبدالعزیز، د کورنیو چارو وزیر محمد بن نایف او نواف بن نایف نیولې دي. دغه راپور په اړه د سعودي چارواکو څه خبرګون نه دی خوړلی. د راپورونو لمخې د پاچا زوی شاهزاده محمد بن سلمان د شاهي کورنۍ د دغو غړو د نیولو امر ورکړی دی. د یونان سرحد ته د ګڼو کډوالو راتاک لویه لانجه جوړه کړې ده. پولیسو پر کډوالو اوښکې بهوونکي مرمۍ ویشتلې دي. تېره اونۍ ترکیې اعلان وکړ چې د کډوالو پر مخ خپل سرحدونه خلاصوي. د دې خبر له خپرېدو نه وروسته ګڼو کسانو ځانونه د یونان سرحد ته ورسول چې له هغه ځایه اروپایي هیوادونو ته پناه یوسي. کډوال وایي چې اروپا ته د رسېدو نیت لري او شته ستونزو ته باید یوه حل لاره وموندل شي. پراخ کې د وی کورنۍ ماشومان له مور او پلار سره په ګډه ورزش کوي. دوی ټول د ورزشي کلب غړي توپ لري. ماشومان خپل مور او پلار ته وګنيسي او په خپل ژوند کې د هغوی له تجربو نه کار اخلي. په موکړې په دې اړه د آراش عربسدی د ریپورت پښتو ژباړه ده. د وزن پورته کولو اتل محمد شمس الدین د عراق په کرکوک کې یو ورزشي کلب لري. د روزنې په برخه کې د هغه ترینر له نورو سره تفاوت لري. ټولنه د پخوا په پرتله بدله شوې ده. زما میرمن په همدې کلب کې راست تمرین کوي. دا عادي ده، هیڅ مشکل نشته. هیله من یو چې راتلونکو نړیوال لوبه کې سیالي وکړو او زه زما میرمن او اولادونه مې اتلان شي. یو څلوي کلن شمس الدین په 1990 کال کې د سپورت د پیلولو راهیسې توانېدلی چې د خپلې میرمنې په ملاتړ ډېرې اتلولۍ وګټي. هغه وروسته خپله میرمن مدیه الطیب وروزله. کله چې مې خپل خاوند ولیدو نو زه هم وهڅېدم. صادقانه وایم خاوند مې وهڅولم. ما په کردستان کې په ډېرو سیالیو کې برخه اخیستې او لومړی مقام هم ترلاسه کړی دی. د هغوی اولادونه هم تمرین کوي او غواړي چې یوه ورځ د مور او پلار په شان سیالیو کې برخه واخلي. زما د اولادونو راتلونکي روښانه معلومیږي. هغوی درس وایي او تمرین کوي. ما او زما میرمن هغوی ته د ورزش په اړه معلومات ورکړل. د مور ورزش خوښیږي او د هغوی روزنه یې پیل کړې ده. د سپورت می خوښ دی. په ونه کې 15 ورځې له خپل مور او پلار سره تمرین کوم. هیله من یم په عراق او نور عربي هیوادونو کې په سیالیو کې برخه واخلم او مډالونه وګټم. هیله من یم د خپل مور او پلار په شان اتل شم. الطيب وای تر اوسه هم د سپورت لپاره د میرمنو په وړاندې محدودیتونه موجود دي، خو هغه د دې خندونو لري کې د لغړی. زه غواړم هر میرمن چې ماویني هم دا کار وکړي او خپل قدرت وازمایي. غواړم میرمن له خپل قدرت څخه کار واخلي او په کور کې مړې نشي. غواړم هغوی خپل وړتیا وخی او د نورو کسانو په شان ګډون وکړي. شمس الدین وای اوس مهال د هغوی په وړاندې تر ټولو ستر خند د حکومت د ملاتړ نشټوالی دی. هغه وای د سیالیو مصرف، پروتین خواړه او د پرواز مصرف خپل کوي. سمیع الله جلال زید، امریکا غږ، واشنگتن.
بیرته ګرځو د هرات ولایت ته د عامه روغتیا د ریاست مرستیال ډاکټر محمد آصف کبیر را سره په پروګرام کې ده. ډاکټر صاحب، ما پوښتنه وکړه لکه مخ کې چې د کرونا وایرس لپاره واکسین او درمل نشته، تاسو مشخصا په هرات کې دغه ناروغان څنګه ساتئ؟ د لوی خدای په نامه سلامونه تاسو او تاسو لیدونکو وړاندې کوم. لکه تاسو معلومه ده نور خلکو ته تر اوسه کې واکسین نه دی جوړ شوی دی، او موږ په هرات کې مریضانو د ایزولیشن یونټ کې هلته بستر دی او کنزرواتیو او تداوی محافظه کارانه روان دی. لکه چې تاسو معلومه ده هغه مریض چې د کرونا وایرس اخته دی او بیا نورو مریضانو نورو مشکلات چې لري، لکه د فشار خون، لکه د تنفسي مشکلات لري، او حتی د شفاخانه کې د مراقبت په لاندې کې دي، او حتی د ایزولیشن یونټ کې حتی تداوی کنزرواتیو کېږي. تر اوسه کې خوشبختانه د ناروغانو وضعیت کې هغه کسان چې مثبت دي تر اوسه کې د دې صحیح حالت کې خدای حکومت هیڅوک کومه جدي مشکله نه لري. هرات ته څیرمه په ایران کې د کرونا وایرس سلګونه پیښې ثبت شوې دي او هلته وضعیت ډیر خراب دی. تاسو سرحد هم خلاص کړی، له دې امله هرات او په مجموع کې جنوبي حوزې ته څه ګواښونه متوجه دي؟ خب تر اوس خو بدر خلاص دی او مهاجرینو د ایران په خوا راغلي. لکه چې تاسو معلومه دی د ویروس د ایران په خوا لا په افغانستان کې راغلي دی، او تر اوسه ډیره مهاجرینو د ایران په افغانستان خصوص په هرات کې راغلي او بازگشت روان دی. او موږ په بندر کې هلته د صحیح کارمندونو وګمارل شوی دی او د سکرینینګ روان دی. هغه کسان چې مشکوک دی د بندر هلته شناسایی کیږي او بیا په شفاخانه کې معرفي کیږي، او هغه کسان چې کومه اراز او علائم او تب نه لري بیا ټولو ته هدایت کیږي چې په خپل کور کې قرنطینه ځان دې وساتي. کله چې اراز پیدا سو بیا در شفاخانه کې چې هلته سکرینینګ او معاینات ضروري معاینات انجام سي. واقعیت امر بند هغه کسان چې ایران په خبره راغلي دي تر اوسه کې د دې نمبر او شمیر سوې دي. جناب ډاکټر صاحب، ساده ژبه د کرونا وایرس نخې نخانې تشریح کوي خلکو ته، په څو ورځو کې معلومیږي او په څو ورځو کې لمنځه ځي یا ناروغ لمنځه وړي؟ او د خوشبختانه د مریضي تشخیص دری د 1 ساعت کې بیا معاینات وخت ضرورت لري چې موږ سمپل دی واخو بیا ته کابل ته راوستلو. داس د کابل نتایج بیا په 1 ساعت او 2 ساعت بیا معلوميږي. د مریضي خوشبختانه دومره د وفيات نه لري. د خوشبختانه او نگرانی په دې کې دي چې د مریضي سرایت ډیره ده او 2% د مریضي معنیات لري چې ډیره نشته خوشبختانه. ډیر زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب ستاسو له معلومات څخه. کور مو ودان په خیر اوسئ. ترنو دوستانو، خپل روغتیا او صحت ته پام وکړئ. د نن لپاره مو خبرونه هم دومره. دلته په واشنگتن ډي سي کې زه احمد شکیب دوست او زموږ همکاران دوست لپاره اجازه غواړم. ستاسو روغتیا زموږ هیله ده.